محترم استاذ مرحوم ڈاکٹر عاطف شهید رحمت الله علیه ما سره ډیر خاطرات دي او دا غي وجه دا ده چې منګه د محترم استاذ د سره غي په معیت کې س درې کاله دوره کې د افغانستان اسلامي فرهنګي مرکز کې ز د غي سره یو ځای وم او د معاون په صفته وم بیا زمنګ هم سایتوب مو په یو ځای کې اوسېدو یو منطقه کې غریب آباد ویل او جانګیر آباد سیمه کې اوسېدو خو به هر حال د خاطراتو سلسله اوږده ده صرف یو خاطره چې هغه د محترم استاذ په توکل او په شجاعت باندې دلالت کوي تاسو ته شریکوم غالبا دوه زره دویم کال و فیصله وشوه چې د افغانستان اسلامي فرهنګي مرکز یو وفد افغانستان نه دوره وکړي او سلسله کارونه ارزیابي کړي په هغې کې اوږد سفر و موږ هرات ته لاړو د هرات مزار ته لاړو بیا هرات ته او قندار ته دا ټول سفر و خو مزار ته چې لاړو نو هلته د دوستم پاچایي وه او داسې وخت و چې خلک به نیول کېدل او ورکېدل به د مزار هوایي میدان کې چې موږ ښکته شو په هغه قطار کې چې روانو ما او استاذ دواړه امنیتي خلکو ونیولو بندیان یې کړو او شاید موږ ورته داسې ښکاره شو چې لباس هم یو قسم و یا استاذ خو ډېر منظم سړی مو او یو کوټه کې موږ واچولو او بیا د هغې ځانه یې موږ یې تلاشي کړو ډېر دقیق چونکې موږ هرات نه راغلي وو هلته هم ځینې کتابونه او نقشې د افغانستان یو نقشه هم اخیستې وه ده نو ویل چې ښه دوی سره لا نقشې هم شته دوی کوم پلان لري ده یا حزب اسلامي والا دي او یا کوم بله دغه ده موږ یې یو نظامي موټر کې ویوړو یو لرې کوم ځي ته ویوړو یو کوټه کې واچولو نو ما استاذ ته ویل چې الله پاک دې خیر کوي دا وضعیت خو دغه سیده خلک عموما نیول کېږي او ورکېږي ویل یې چرت مه وهه انشاءالله دا مشکل الله پاک حل کوي خو استاذ کې دا کمال و چې هلته د استاذانو د پوهنتون استاذانو د هغو څه نومونه هغوی پیژندل او هغوی سره تعارف و بالاخره د هغې تعارف په وجه باندې موږ الله پاک هغه ازمینه خلاص کړو او دغه نو یو څه ساعته چې موږ هلته په هغه داسې سرنوشت معلوم نه و نو د استاذ هغه اطمینان او هغه توکل او جرأت دا ډېر ماته قابل د هغې و بل استاذ مرحوم کې یو شی دا و چې ډېر منظم سړی و دا د مالي وضعیت ذکر خو جناب قاضي صاحب وکړه موږ یې پیژنو چې اسم نه درلوده که نه اخره کې قرضار هم دې دنیا نه ولاړ لیکن منظم یو سلیقه یو هر شی منظم و کتابونه به منظم و هغه د لاس کتابچه به منظم و هغه موبایل ویل دا خشره مشره شی نه زما نه خوښیږي یعنی دا یو د استاذ دا سلیقه وه حقیقت دا ده چې په ډېرو شیانو کې سفر او حضر کې د مرګرو په شان په څیر موږ پاتې شوي وو نو دغه شی هم استاذ کې وو او دا باید موږ او تاسو زده کړو د دې منظم کار نه مخکې چې د افغانستان اسلامي فرهنګي مرکز تاسیس شو په پېښور کې موږ څلور تنو چې محترم مرحوم استاذم وو هلته هم یو د خټو یو کور په کرا نیولی و او هلته یعنی هغه وړوکی ونته کې مرکز هم وو اداره هم وه او دغه هم وو په هغې څه وخت چې موږ هلته تیر کړو نو د استاذ د خدمت هغه سلیقه و چې په خدمت کې د ټولو نه مخکې پیلې به یې ټولو نه مخکې مینځلې کاسې به یې د ټولو نه مخکې مینځلې الله رب العالمین دې اعلی جنتونه استاذ ته نصیب کړي او موږ او تاسې ټولو سره دې د انبیا او د شهدا او صالحینو په قطار کې حشر کی او آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.